Assalamu alaikum guys, it's Muhib of among the core C language chapter number 2 part 3 دی په part 3 کې و مونږه 3-4 example سال کو چې دغه چې مونږه د دې part نه مخکې په part 2 کې چې کوم ټاپک ډیسکس کړی وو مطلب دا هغه موږ سره وو لاجیکل اینډ په اړه کې موږ ډیسکس کړی لاجیکل آر په اړه کې او دا غي سره مونږه اف ال لکه مطلب مونږ په پروګرام کې ملټیپل کنډیشن لګول غواړو څنګه لګو نو گایز ساته چې دغه نن چې کوم examples مونږ اخلو نو هغه به دغه 3-4 ټاپک ایکسپلین کوي مطلب دا هرې چې دغه 3-4 ټاپک داسې example به مونږ اخلو چې هغه بس کې پای کې مونږ دغه 3-4 چې کوم مطلب مونږ لاجیکل اینډ لاجیکل آر او ملټیپل کنډیشن پروګرام کې څنګه اخلو دغه 3-4 چې کوم موږ سره پروسس دي دا به موږ سره په دې ایگزامپلز کې کیږي نو ډایرکټلی تاسو به کوډ بلاک اوپن کی فایل نیو امټي باندې په کلیک کوي سمپلی چې موږ کوم نن چې کوم ایگزامپل سال کو او تاسو پیسټ کوم نو سمپلی هغه ایگزامپل موږ سره سری چپټر نمبر 2 موږ سره پارت 3 نو سمپلی پارت 3 کوم guys ساتي چې موږ سره کوم question number 1 دی هغه دی write a C program for student pass second and third position in class guys یا ساتي چې اولیکم کوېشن موږ سره هغه دا دی چې یو سی پروګرام ولیکئ چې موږ سره څه دی په کلاس کې مطلب دا دی دا پروګرام چې په کلاس کې موږ سره د سټوډنټ او د کوم سټوډنټ فرست پوزیشن دی د کوم سیکنډ دی په کوم کې د کوم تھرډ دی ټیک ده نو ګایز ساتي چې موږ سره بسې موږ سره بدای چې کچرته یو سټوډنټ 198 مارکس واغستو په 6 پیپر کې مطلب دا زموږ د دې پروګرام مطابق موږ سره په ټوټل 6 پیپر ټیک ده بل بسې په 33 باندې په پاسي نو کچرته یو سټوډنټ سو 198 مارکس واغسته دی 198 مارکس نه سیوا واغسته نو موږ بس پرینټ کوو چې دا به موږ سره د ایگزامینیشن د ایگزام پاس ټیک ده او کچرته دا نه کمی نو ایگزام فیل ټیک ده او دا نه بعد موږ سمپلی اس کنډیشن واخلو کنډیشن به موږ دا واخلو چې کچرته یو سټوډنټ موږ سره 500 to 70 نه واخله د 580 په منځ کې مارکس واخلو مغلب مور کې موږ سره تھرډ پوزیشن او چې موږ سره یو سټوډنټ د 571 نه واخله د 500 نه د 581 نه واخله د 590 پورې مارکس واغسته د په منځ کې مارکس واغسته نه غیله موږ چې د سیکنډ پوزیشن دی او چې موږ سره یو سټوډنټ څوک هغه د 590 نه واخله د 600 پورې مارکس واغسته د په منځ کې مارکس واغسته نه غیله موږ ورکو چې د څه دی د زموږ سره تھرډ پوزیشن ګایز ساتي چې کچې زموږ سره د 600 نه مارکس یوزر زیات انپوټ نو پاس سچويشن کې به موږ لاین پرنټ کوو چې انویلډ او کچې زموږ سره مارکس 0 وي یا د 0 نه کم نو په داسې سچويشن کې به موږ پرنټ کوو چې انویلډ مارکس ٹھیک ده ګایز نو سمپلی څه کوو خپل پروګرام چې زموږ سره د کوېشن نمبر 1 کوم انسر دی هغه سمپلی لیکو نو تاسو به سمپلی څه وکړئ سمپلی بدلته زه ولیکم چې کوېشن ډاټ 1 ډاټ انسر نو سمپلی دا به سنگل لاین کمنټ کو ځکه چې موږ ته ایرر نه راکړي پروګرام کې ٹھیک ده سنگل لاین کمنټ کو موږ دا خپل پروګرام ډایرکټلی دې نه سٹارټو نو زه لږ زوم ان کوم چې تاسو ته کلیر ښکاري ٹھیک ده ګایز مطلب ولیکو چې هیش یعنی بعد ولیکو چې انکلود هغې نه بعد به انګل بریکټ سٹارټ کو ایس ټي ډي آی او ډاټ ایچ به ولګو انګل بریکټ کلوز شو دلته ولیکو چې انټ مین به ولګو هغې نه بعد به پیرنتھیسز اوپن کلوز کرلی بریکټس به اوپن کلوز کو لاست به ریټرن 0 ولیکو return 0 बोलेगा लास्ट का स्टेटमेंट टर्मिनेटर मतलब उसको इंटीजर टाइप की वेरिएबल पर डिक्लेयर को एंट मार्क्स नंबर लास्ट का स्टेटमेंट टर्मिनेटर यूजर नंबर इनपुट वाख लो प्रिंट एफ parenthesis डबल कोट्स मतलब कि एंटर योर मार्क्स लास्ट का स्टेटमेंट टर्मिनेटर मतलब कि स्कैन एफ అయిన बाद पूरी कुछ परसेंटेज डी राइट बो मूव को गाइस साथी چې موږ دلته ډبل کوټس اوپن نکړه د کوم परसेंटेज डी मतलब काम वाला को m% मार्क्स ठीक है लास्ट का स्टेटमेंट टर्मिनेटर गाइस जैसे چې फर्स्ट اف آل زتا ست خیمه چې س لاجیکل آر په ذریعه یو کنډیشن اخلم چې تاسو لاجیکل آر شي هغه کلیر شي مطلب دا یو کنډیشن اخلم نو دلته اف کې یو کنډیشن اخلم کچرته موږ سره سو مارکس less than or equal to 0 بل operator اخلم logical or operator لګوم او marks موږ سره سو marks greater than or equal to marks greater than or equal to so marks greater than or equal to 600 01 ठीक है गाइस 600 01 ठीक है बड़ा सिचुएशन किस मुझसे रहा फ्रेंड का इनवैलिड मार्क्स ठीक है गाइस
print موږ به print واخلو print f parenthesis double quotes which invalid marks are wrong marks लास्ट के स्टेटमेंट टर्मिनेटर को दागिने बाद सिंपली बल कंडीशन लगो चेक कंडीशन बसी a condition بداية باقي بس مثلا logical end أغا بكورشي a condition زي simply دلتا أخلما else if كيف ساتي چي منگ يو condition لگا ولی دي نو وسي بل condition أخلو نو سبكو منگ با else if لگا ठीक है چكلا منگا multiple condition لگا نو मतलब دادي يو condition पे if की واخ لغينا بعد else if لگا بل condition أخلو ठीक है دلتا بس condition واخلم چرز مثلا marks less than marks greater than or equal to 570 ठीक था लॉजिकल एंड भाई उसको मार्क्स रसू मार्क्स लेस देन आर इक्वल टू 80 580 ठीक था 580 पर सिचुएशन में सर फ्रंट का सो फ्रंट एफ واخلو داغینه بعد با parenthesis double quotes में د بولی کو چې you have second no you have third position in your class position in your class ठीक है गाइस लास्ट के बाद स्टेटमेंट टर्मिनेट सेम मंगा दूसरी कंडीशंस नोट लगाओ दागे पार सिंपली ज का पेस्टिंग होता सब सो की तब का पेस्टिंग ना कोई जब सिंपली दा कॉपी कमा लांदी बदल से कम पेस्ट कमा देखि द सेकंड और थर्ड पोजीशन पार बिया अगेन पेस्ट कमा नो सिंपली दलता बस लग ज्यादा चेंजेस वकमा ठीक है गाइस मंग सर चेंजेस सरी दलता बदी की चेंजेस वकम के चलता मंग सर मार्क सही 581 बराबर या दीना सी वाई ठीक था अब मंग सर सही 590 ना सही कमी या 590 बराबर बस मंग सर से कि यू हैव थर्ड पोजीशन एंड यू हैव सेकंड पोजीशन दीना बाद मंग सर के चलता बल कंडीशन बागो के जब सर मार्क्स 590 बराबर या दिन सिवाओ आज मुसर सो से 600 या 600 ना कमन पास सिचुएशन की मुसर पर के यू हैव फर्स्ट पोजीशन इन योर क्लास फर्स्ट पोजीशन बिल्कुल फर्स्ट दाइने बाद अगेन कॉपी पेस्टिंग को सिंपली मतलब पेस्ट का मजा अगेन सिंपली देख के चेंजेस के चलते मुसर मार्क्स greater या बराबर द 198 زکه چې غاځه ساتي چې د دې پروګرام مطابق زموږ سره به سټوډنټ به پیری کله به پیری که چرته هغه د 198 نه کم مارکس واغسته ټیک دی غاځ د سټوډنټ سي پیری زموږ د دې پروګرام مطابق به سټوډنټ که چرته مارکس د 198 نه کم واغسته هغه به پیری ځکه چې غاځه ساتي چې زموږ سره ټوټلی 6 پیپر دي په هر 100 مارکس دي په هر پیپر 100 مارکس دي نو غاځه ساتي چې کله یو سټوډنټ په یو پیپر کې 33 او پاس یو پیپر زموږ سره په 33 دي نو غاځه ساتي چې کله یو سټوډنټ सिर्फ 33 मार्क्स फिक्स पेपर को ना सिर्फ 198 राजी ठीक है गाइस गाइस से कच्चे स्टूडेंट्स यूपी पर हम के द्वे पर द्री पेल कर से पेल किलो मतलब दारे औ कयो पेल को हम सब स्टूडेंट्स सी अखबा पीरी नो सिंपली सब बदलते चेंजेस वकमा तुम कच्चे तो सिर्फ मार्क्स सो 198 न सी वाव या 198 बराबर हो ठीक था नजम सिर्फ सो का मिस्टर पास सिचुएशन किसी पास सिचुएशन में दाई मिस्टर यू हैव पास्ड योर एग्जामिनेशन सी बस सिंपली बजौली कम चीज़ मुझे मार्क्स मुझे ग्रेटर देन आर इक्वल टू 198 नमूची यू हैव पास्ड द सिंपली दल तक चेंजेस को यू हैव पास्ड योर एग्जामिनेशन ठीक ना एग्जामिनेशन ठीक है गाइस लास्ट का स्टेटमेंट अगेन मम कॉपी पेस्टिंग को देदा पारा के चरतस मिस्र मार्क्स स्टूडेंट्स ओकला अगर लेस वागस 198 नो अगा पेली ठीक कॉपी पेस्टिंग द बुरी को चरतस मिस्र मार्क्स सो लेस देन आर इक्वल टू चरतस मिस्र मार्क्स सो अगर लेस टू 198 ठीक है लेस देन ऑपरेटर बोलेगा 198 नो पास सिचुएशन के मिस्र सही दालन प्रिंट की छी यू हैव failed your exam ठीक है गाइस सिंपली बताइए कुछ you have failed your exam ठीक है गाइस you have failed
your examination. ठीक है guys. Last statement terminator. Guys जैसा تيجي نسمع سرعة دلت شكم منك program ليكو ناقص مصر تقريبا complete شو وس بدينا بس وكو خبر program بس simply compile أو run كو بس بدي أيكان تراشي بدي باني با click كي نو خبر program لو بنمر كي تي program for position in class تاسو هر قسم نمشي وركي position in class لأن بعد خو program compile أو run كي نو زمك سر سوشو زمك program سوشو compile أو run شو وس guys تاسو څه قسمه مطلب داري لاولې condition try کو مسر مارکس دي کچې مارکس مستی صفر یا صفر نه کمی په سچويشن کې print کا چې envelope marks ar rang marks زور کوم صفر کوم مسر چې envelope marks rang marks ٹھیک guys بس simply again compile کوم او run کوم خپل program او دا فیر چې کوم مارکس مسر د سدي دا د صفر نه کمی نو envelope ar rang marks نو guys ستاسو چې دلته موږ سره سکیل ته موږ logical r operator یوز کړل logical r operator کله موږ د دوه یا دوه سیوا کنډیشن په مېس کې ورګون په کنډیشن کې موږ سره به یو کنډیشن خامخا ټرو کیږي نو guys تاسو دې کله صفر کوم یا صفر نه کم کوم موږ سره خامخا دا کنډیشن ټرو کیږي صحیح ده अब दास में सर रैंकी नो कुछ चेरते जो मतलब द 601 वर्कुम या 601 सेवा वर्कुम नो मतलब दारे बेवमंग तो वही ची एनुअल मार्क्स आर रैंक इन पर सिचुएशन की गाइस जैसा ती मुसर दा कंडीशन पे दा ट्रू की ठीक ना नो गाइस एक्शन इज मुसर दा कंडीशन दे को मार्क 570 او د 580 په منځ کې نو به موږ سره دا لاین پرنٹ کیږي نو زه سمپلی 575 ورکوم نو یو هاف third position and your class دا شان تاسو دا ټوټل A to Z چې کوم کنډیشنز دي دا شی چې کولای ټیک ده گایز نو گایز ساتي چې موږ چې کوم اولې کوېسچن از موږ سره کلیر شو نو سمپلی دا به دا کمنټ کما سلیش اسټریک دا غینه بعد اسټریک سلیش خپل نیکست کوېسچن طرف ته ځو نو گایز ساتي چې موږ دا کوم کوېسچن سالو کو نو دغه ټایپ کوېسچن ما تاسو له پریکټس پرابلم کې درکړل چې رائټ سی پروګرام په سټوډنټ فرست سیکنډ اینڈ ثرډ پوزیشن ان ا پیپر تاسو به څه وکړئ چې سی پروګرام به وکړئ ولیکئ چې موږ سره دا دی سی پروګرام به ولیکئ د سټوډنټ فرست سیکنډ او ثرډ پوزیشن په پیپر کې لکه مطلب دا دی تاسو به مطلب پای کې به تاسو نه یوزر به تاسو انپوټ اخلئ ٹھیک ده گایز انپوټ به څنګه اخلئ دا چې باغلی هغه مارک سنټر کوي هغه به موږ سره سکیږي هغه مارکس مطابق موږ سره تاسو مختلف کنډیشن وایي چې موږ سره مارک 78 په منځ کې نو چې فرست پوزیشن دی دا شان تاسو به دغه ټایپ کنډیشن واخلئ څنګه چې ما په دې اولي کوېسچن کې واخیسته نو گایز تاسو به کوېسچن نمبر 1 ټرای کوئ ٹھیک ده تاسو به څه ولیکئ چې موږ سره کوېسچن دی رائټ ا سی پروګرام فار سټوډنټ فرست سیکنډ اینڈ ثرډ پوزیشن ان ا پیپر تاسو به یو پروګرام کې هغه مختلف کنډیشنو کې د خپل پروګرام مطابق چې موږ سره په یو پیپر کې د کوم سټوډنټ فرست پوزیشن کوم سیکنډ په کوم او د کوم ثرډ ټیک ده زه نیکست کوېسچن طرف ته زم رائټ ا پروګرام فار ا سټوډنټ who can do admission or have scholarship in a school ٹھیک ده guys موږ تاسو یو پروګرام ولیکئ write a program for a student who can do admission or have scholarship in a school guys साथ ही मंग यो प्रोग्राम लिखूं पर इसका इसमें सर यो स्टूडेंट्स का एपी स्कूल की एडमिशन की ठीक है गाइस एडमिशन की नो द स्कूल बस आगे बस कंडीशन है लिमिटेशन है यार के चलते मार्क्स द स्टूडेंट दोनों वागस्त नो स्कॉलरशिप और के चलते दोनों वागस्त सिर्फ एडमिशन वर्क او के चलते मंग सर यो कंडीशन पे बली है के चलते मार्क्स दोनों वागस्त हाफ स्कॉलरशिप वर्क द प्रोग्राम बस लिखो सिंपली जलान दिरासम द क्वेश्चन आंसर लिखम सिंपली डबल लाइन कमेंट वर्कम लाइन बाद बोलिकम क्वेश्चन dot to dot answer simply بخبل answer دي start को hash include दागिने बाद बा angle bracket start को stdio dot h दागिने बाद angle brackets पर close को जब कुछ enter main दागिने बाद बा parenthesis पर close को curly brackets पर open close को last के बाद return 0 बोलेगा लास्ट का स्टेटमेंट टर्मिनेटर मतलब सिंपल सब को इंटीजर टाइप वेरिएबल मार्क्स नंबर को लास्ट का स्टेटमेंट यूजर ना इनपुट प्रिंट एफ बोलेगा दागिने बाद बा सिंपली पेरेंथेसिस ओपन क्लोज को डबल कोट्स ओपन क्लोज को मतलब कुछ एंटर योर मार्क्स ठीक है गाइस दागिने बाद बा लास्ट का स्टेटमेंट टर्मिनेटर बोलेगा मतलब कुछ स्कैन if दागिने बाद parenthesis double quotes percentage d right बो मूव कई काम बोला कोई दागिने बाद बस सिंपली सो कई m% मार्क्स बो वाखले दागिने बाद बा सिंपली लास्ट स्टेटमेंट टर्मिनेटर बोला कोई ठीक है गाइस दागिने बाद बस सिंपल यो कंडीशन लगी f मार्क्स
زموږ سره څه دي زموږ سره مارکس ټوټل 600 دي د سټوډنټ چې کوم پیپرز دي هغه 6 دي ټیک ده په هر پیپر باندې څه دي 100 مارکس نو دلته موږ یو کنډیشن اخلو کې if marks greater than are equal to 500 लॉजिकल ऑपरेटर पे उसको and marks less than are equal to 550 نو په دې سچويشن کې پرنٹ کا دا پرنٹ کې چې موږ سره څه دی we can give you دبا یو لاین پرنٹ کو هغه بو فرنٹ اف او لاین بعد پرنتسس ډبل کوس we can the بولی چې we can give you half scholarship ٹھیک ہے गाइस داسې بولی کې scholarship ٹھیک ہے गाइस داغه نه بعد با سو کوي سمپلی به یو بل کنډیشن ولګوي زه به سمپلی داسې کوم کاپی پیسټ وکم تاسو به کاپی پیسټینګ نه کوي ٹھیک ہے गाइस دلته به دا کاپی کوم داغه نه بعد به سمپلی دلته پیسټ کوم پیسټ کو سمپل لک چینجز به کیو کو دلته به داسې کوم ایلس اف کوم ځکه چې موږ ملټیپل کنډیشن کو نه ایلس اف یوز کوو ٹھیک ہے داغه نه بعد به سمپلی دلته ولیکو چې موږ سره مارکس سو greater than or equal to 551 as موږ سره سو less than or equal to 600 نو با سچويشن کې څه وکړه موږ سره پرنٹ کا we can give you scholarship we can give you full scholarship د سمپلی لیکل ٹھیک ہے गाइस داغه نه بعد به سمپلی کاپی پیسټینګ وکړو لاندې بولی کو پیسټ وکړو دلته بولی کو چې if marks greater than or equal to 450 as موږ سره سو دلته ورته کیدو کنډیشن چې کله موږ سره مارکس سو 499 greater than or equal to 499 نو په دا سچويشن کې موږ لیکو چې we can give you just admission in this school just admission in this school ٹھیک ہے गाइस داغه نه بعد سمپلی خپل پروګرام کمپایل او رن کو ٹھیک ہے गाइस نو موږ خپل پروګرام کمپایل او رن کو نو गाइस تاسو لیدل موږ سوچ چې مارک سنټر کوي نو موږ کوم اولې کنډیشن دا چې کوم موږ سره مارکس کې چې مارکس موږ سره 500 نسی وای یا 500 او لاجیکل اپریټر موږ یوز کړل لاجیکل اینڈ موږ یوز کړل د چې موږ مارکس موږ سره د موږ سره لیسی د 550 نه 550 برابرۍ نو زه سپوز ورکوم 534 we can give you half scholarship دا تاسو لیدل شي موږ سره دا لاین دا کنډیشن پروف شو دا لاین پرنٹ ٹھیک ده गाइस دا نه بعد سمپلی موږ سره سکی پروګرام کمپایل او رن کو دا پھر به دویم کنډیشن ټرای کو دویم کنډیشن موږ سره دی پھر موږ سره مارکس ګریټر یا برابر دی 551 او بل کنډیشن موږ سره موږ دا لیکولای دی چې کچرته موږ سره د 600 نه لیس یا 600 زور کوم چې 599 موږ سره we can give you full scholarship دا شان تاسو ډبل کنډیشن شي نو गाइस موږ سره چې کوم نه کوم پارت دی از موږ سره کور شو یا ساتي چې تاسو کوم سیکنډ کوېسچن دی نو هغه ما چې دا سیکنډ کوېسچن کوم سال کو په دې ټایپ دی په دې طریقه دی ته رائټ اسی پروګرام فار ا پرسن that he can make identity card or not یا ساتي چې تاسو یو پروګرام ولیکئ د یو پرسن د لپاره چې مطلب هغه سکالرشي هغه آیډنټیټي کارت جوړولای شي کني نو تاسو به سمپل کنډیشن یو دا ورګي چې تاسو موږ سره سو ایج ویریبل به ډیکلیئر کړئ او د یوزر نه انپوټ دا نه بعد سمپلی کنډیشن ولګوي ا کنډیشن بدای چې موږ سره ایج سو ایج موږ سره 18 نسی وو نو به پرنٹ کچ یو کین میک آیډنټیټي کارت ٹھیک ده गाइस یو کین میک آیډنټیټي کارت او چې یو بل کنډیشن وایي چې موږ سره سو ایج موږ سره سو د 18 نه کم یو بل کنډیشن بداسو چې موږ سره ایج د 18 نه کم نو به پرنٹ کچ یو کین ناٹ میک آیډنټیټي کارت ټھیک ده गाइस او गाइस چې موږ سره ایج سو هغه موږ سره صفر یا صفر نه کم ټھیک ده نو داسې ورګي چې چرته موږ سره ایج اف ایج لیس دین اور ایکوال ټو 0 به لاجیکل اپریټر یوز کړئ لاجیکل اینڈ به یوز کړئ او بل کنډیشن دا چې چرته موږ سره ایج ګریټر دین اور ایکوال ټو 150 ځکه چې 150 ایج چا نشي کېږي 100 هم نشي کېږي خو موږ 150 واس ټیک ده چې موږ سره ایج سو صفر یا صفر نه کم لاجیکل آر به یوز کړئ دا نه بعد بولی کې چې موږ سره ایج سو 150 or 150 نسی وو نو به موږ سره فرنٹ کې انویلټ ایج دا شان تاسو مختلف کنډیشن نور هم لیکولای شي خو مالک زیات ایکسپلین کړم نو गाइस ساتي چې موږ چپټر نمبر 3 چې کوم دی هغه کور شو سو وی ویل میټ as soon as possible in the next part so always take care of yourself and now okay bye